Ali Khanji. Zaman pani pati ki na gur shuk kai. Yere Khanji, da khuma da zikh kar jar ta chir ga la la. Oh no. Da se me na kara us pa pa galak ta ki vi na ti ki bia va pas al na rakhi ji. Oh no. Da za ti var shu. Hey. Hey. Oh no. Yere Khanji, da khuma da zikh kar jar ta spin khana ga zviu. Ile kana ukara. Zamadari pati age zamidar ka se bawalshi. Awar ta bawe. Ke wali da se tashna khana la. Ya ne ka da khabri prida. De gari bananu kara kur ke tathe ne vi zaka dil tara ji. Raja chi ur shwa qarzdar upa shi gurju. Ki da paisi khudi rawlu kana. Ya ne na kara khabra khudi dikta. Khudara da wa chunum be wa kam ya qarzdari pasi gurju. یره خاندی کس ماجو نه کس ماجو هغه پسی پورش پیتر په قرض دی سپیتر په او نن بدا پیسې لکو څنګه پیسې لا یره خاندی خو نه بلا چې کنه قرضداري پسی خنو بیا وای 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 ته به وای چې یې قرضداري دا پیسې راکې وک نه خنو بیا بیا به قرضدار وای چې نه در کوم واپس پیسې هغه وای وای نو بیا نو بس اوس په کنه پیسې نه او نو خان من خو گاڑی نه درا وستی ولی چرتا دیسو خود کوشی کن ار سی کی کار وی نو بیا خود سر زم زم نو تس کی مله خان جی ما بوتا یقین نشتا او نو خان جی سلام علیکم و علیکم السلام زانا ولی خیر شا یر خان جی یو هر می هټا گیر هته وی یره خان جی هغه هر د تنه ادو مکان علی کی پیسې به بګار وی ولی زه د بیگ منی جریم سو یره خان جی ډیر غریب ما سلام علی کو را ورته واله واله بچی پکې بل شو او نو دا وجل کیا او دا لسی کی خان جی پالش واله وکټ کی आवाज پروتو ما او چا بل له ګټو بل را کولی هن استاد راغلی ور سلور روز نه مسری غړلی په خدای بشو پتا بشو 5000 روپے به پکار دی بوتل غریبا وای هنجو حکم کوا دادی کارو کا چراغا کالا مټونی دا او بل تولې تو ای بار کا دو ګل بجڑا مړکړم هان کښ مې چولې دی او درې کاله پس پر اوځي نو درب کم کنه دا درب کم نه کنه درب ما یې پي ما یې تو ناراضي کنه به خان کښ مې چولې دی درې کاله پس پر اوځي نو درب کم دا سودا او کو هغه نو نستان وسيله به ورکم ټیک شو کنه ټیک شو کنه ټیک شو کنه ورا او کو هغه نو نستان وسيله به ورکم سٹارټ نو هغه خو نو بس وسيله به ورکم او کو هغه نو اے ماتا ګور داسې ماتا ګور نو خپل وا اے وګورم دوه زه بجړا مړ کړ یو زه بجړا مړ کړ مې خو کته خیر ده سٹارټ دوه زه بجړا مړ کړم سٹارټ یره خان جی کښ ما چونه دی سٹارټ یره خان جی کښ ما چونه دی سٹارټ یره خان جی کښ ما چونه دی کښ ما چو پورا 20 روپے قرض دی اور پسی او نن بو غری چپ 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 چا کنا سٹارٹ بوتل غریبا ولی خان جی حکم کوا یله ک بوتل غریبا او دا جیسے کی خان جی پالی جواری ہوا زیادہ بیا او دا گورا تے تو پوچھ
Start.